ديش نمونه بيجدي يا غني دي مناسب ده مسلمان سر عبد الله بن عباس رضي الله عنه منا ديش كي ناشنا تفسير نقل دي اغو يمان داده چي يو مسلمان دي وريدو پوخاي گنا كولا وسي توبو ويستا نو تو تو سا گناونه مر ايدو چره يو وقت بده دا كار دي سي كو او ده بده زنبو دي پختنو كي داري غطا داد چي لكي او سڑه با توبو با سي دو زي پي جنبو پوخا بده سي كولا نو پوخا كار سي كولا خو سي توبو ويستي دو توبو ويستي گيره پره او دا دا گيره اس پره خو دا پوخا ودا کو او دا پوخا غلو او دا پوخا حرام خورو نو سي دا پوخا ارسي چي کري او دا صحابه کرام چي ولك او سي عمر بن خطاب رضي الله چي منگه نو مواقلو نو دا ایمان موسر دیرش دا عمر بن خطاب رضي الله پوخا مشرکو مشرک دا شرک نلوه گناشتی نشتی او دا پا شرک واقعو نو بیا با سڑه سره لگی دیس بوی جره دا پوخا مشرکو چه سڑه توبه ویستا اللہ ماف کو نو خود تیم ماف کنه نو دا باز بدبخت اللہ بے ماف کی خود دی دی نماف کی دی پورن خاتی نا ناوی دا با پوخا دا کول او دا با دیسی کول او دا با دا کول پردہ اچھا ہوئے پا مسلمان بانتی مسلمان بانے پردہ من ستر مسلمن سترہ اللہ فی الدنیا والآخرہ چاچی پا مسلمان بانے پردہ اچھا ہوئے اللہ با بھی پردہ اچھا پا دنیا و پا آخرت کی دنیا و آخرت کی پا اللہ پردہ اچھا پردہ اچھا ہوئے پا خلقوں بان ہاں اللہ آگے اسے ہو خبر دے دے کس چیل آگے نا امت تا نقصان دے معاشرے تا نقصان چونہ خبر آگا بین ہوئے نور عام وقاتو کی پیو مسلمان رو بانے بسا چھے پردہ برا چھے او زکا حدیث کی رجی چی سوک دخپل رور نا پردہو چھتے مسلمان رور نا او شرمی اللہ باتی پردہو چھتی کی دا کور پا گھٹ کے بے وہ شرمی دا کور پا گھٹ کے بے وہ شرمی اللہ نو ما پردہو چھتے ہوئی دا مسلمان دا سورت دیر ناشنا سورت دا زکا مہتا ہستے سورت الحجرات دی مطالعہ تفسیری ہو گوری ترجمہ ہو گوری ہوئے ہو رہی بی اللہ مخیویلی چی اے مؤمنانو پیو بلبانے بدگمانی مکوئی بدگمانی سر رولی خرابی اشتنی بو کثیر من الظن یو بلبندی بدگمانی مکوئی اکثر گمانون چی دی بعض گمانون چی دی ناغا سدی اغا اللہوی گناہ دا ان بعد الظن اث خاکل چی بدگمانیانی دی شروع کردی پیو مسلمان بانی بدگمانی دی یونی مسلی دا قادتی دا بدگمانیانی کول دی چل تروانو دا کردی دی چل تروانو دا کردی دی چل مالدار شده با غلا کردی دی چل چلو کدی یعنی ذہن داریک دی مسلمان ببارک با دا غلط طرف تشی زمان بخلقو کدی خبری مشهوری چی کل کینی او بل سرپلانی سعودی عرب کی دمرا پیسیو گٹھر پلانی دمرا گٹھر چکم دیری گٹھر اب اسی جدہ بغلا کری تحریک تا دے وہ مسلمان ببارکی پا اللہ بندی ایمان دے او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اقبل پیغمبر گنی تا اگر ببارک داری دمرا بدگمانی کے نبکی پا مسلمان بائیں بدگمانی ہاں گمان تا علا کولیشی چکل دا گئی تاثر اس دلائی لی لگو تیو سڑے یہ دا سڑے غل لے ما تا غل خیاری زکر چیز دب بارے کے مشہور ہے چیز آگر لے او ما یو پیر لی دلے و پگلا باندی او یا دیسی ما تویلو یا دگا لیکن تسر سن سق قرائن دلائشتی بے سڑے گمان کولیش و دین علاوہ اللہ بدگمانی آنی بنا کوئی پیو بل باندی چکل دے بدگمانی شورو کڑا بے با جاسوسی کے بے بس کے جاسوسی انو اللہ ولا تجسسو جاسوسی آنی بدیو بل نکو اسی تراولے گے پہ یو کس بانے بدگوانی ہوگی چیر دا کس با دی سی دبا دا کر کڑے دبا دا کڑے وہ اس بات جاسوسی کے پہ دبا سی با پٹ پٹ گر سی چیر دا کر سنگ کئی راشوی گو را نو اس بات دا پیزت پہ سی و پار سب سی بلی گئے گر سی لٹھے بے ولی تا جسس او چکر پہ جاسوسی کی پرے ہوتی نو بیا با پہ مجلس کے اس غیبتو نہ کئے یرا ما ولی دو او دا چلی کوا و روان و علتا و دای علتا قطع جاسوسی کردی دکن نو اللوی ولا یغتب بعضکم بعضا یو بس غیبتون بمنکوه ایو حب احدکم ای اکل لحما اخیه میتا فکریتمو تاسو که دا کمی و کس دا خوخه دا چیلی درور دی مل پروتی و دا لیگی دا خوخه خوری
مړ ورور غوښه څوک خوراک غواړي؟ هیڅوک یې نه خوري. فکرهتموه، د هر چا بدی شي. دا مړې ولې ووي؟ ځکه چې مړې اوس مړې پروت و، ته د بدن نه غوښه جدا کې، چاړه دې راغسې نه هغه به پوهېږي نه پوهېږي. نو ته چې په مسلمان پسې پشي شالي یې خبرې کې خو هغوی نه اوري. هلته خو دا خبره نه ده معلومه او ته پسې لېږي پشي شه خبرې کې. الله وي یو بزګه بتونه مه کوئ. بیا الله سبحانه وتعالی رسولت کې ناشنا خبره وکړه، وې ای انسانانو، ما تاسو ټول پیدا کړي یې د آدم علیه السلام نه او د بي بي حوا نه او د قبیلې او خاندانونه الله وي ما دې دپاره جوړ کړي چې یو بل وپېژني. بس ان اکرمکم عند الله اتقاکم، په تاسو ټولو کې عزتمن سړی هغه دی د الله په نیز چې هغه تقواداري. د الله په نیز دغه دی عزتمن سړی چې هغه کې دننه تقوا وي، هغه کې دننه دیني. نه به خاندي د چا په قوم پورې، نه به خاندي د چا په شکل پورې، نه به خاندي د چا په یو صفت پورې. معیار د غوره والي هغه څه شی دی؟ هغه تقوا. دا نه دی چې دا کوم قوم کې دی او د رنګ څنګه دی او د سره مال شتي او که نشتي. نه، نو د الله په بندګانو پورې به ټوې نه کې. د الله بندګانو ته په سپک نظر نه ګوري. الله ګوري په دې خپلو بندګانو ډېر مهین دی. ګوري مؤمنانو بندګانو باندې رب العالمین ډېر زیات خفه کېږي. نو دا خبره یاده که، په هغه بندګانو پورې به هم استهزا او سخریه نه کې کوم چې په الله ایمان نه دی راوړی، په هغو پورې به هم استهزا نه کې، هغو پورې به هم سخریه او ټوغې نه کې. دا جدا خبره ده چې زموږ ورسره نه لګي، زموږ ورسره دښمني ده په دې چې په الله ایمان نه دی راوړی، په پیغمبر ایمان نه دی راوړی. خو استهزا سخریه او ټوغې د هغه په بدن پورې، د هغه په شکل پورې نه نه، دینه موږ منه شوي. بلکه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه هغه به دا وي، زه په سپي پورې نه خاندم، یېرېږم. وایي سپي پورې چې په لاره باندې سپی نه شي که نه، وایي دې سپي پورې هم زه نشم خاندلی، یېرېږم. ځکه چې دا مخلوق د چا دی؟ مخلوق د الله دی. د الله په مخلوقاتو پورې به نه خاندې. طبعي ده د هر هغه انسان دپاره الله وایي چې عیبونه لګوي او بدیانې بیانې. یو نیم سړي دقه کاري چې کینې بس د پلاني عیب، د علاني عیب، د هغه بدي بیانو، د ده بیانو، د هغه بیانو. او ځکه د ده دپاره صرف دا طبعي پوره ده. دا خبره یاده کوي، د ده دپاره صرف دا طبعي پوره ده چې پردو عیبونو دی د خپلو عیبونو نه مصروفه کړو. د خپلو عیبونو ټیم ورته میلاو شو نه، خبر هم نه شو چې